یو زنانه دا او غره لگیگی او پا دی خپل ډول او سنگار بانه دیری خرچه کئی دا باید زنان که تاسو کتلی که نا اغیره لگیگی او پا دی میک اپ بانه دیری غٹی خرچه کئی خاص کر ز اغا خویندو تا دا نصیت کوم چه خواندانی بهر دی پا مسافری کی دی او اغا پا دیر سختی باندی دا پیسی گٹی او چاله گٹی امتالا او استادی بچولا زان لی خپل جون او خوڑلو دا خپل بچو دا مستقبل دا پارا خپل زندگی ختم کڑا دا دی خپل خزی او دا بچو دا مستقبل دا پارا او اغا پیسی را لیگی او تای دا جوڑی دی بیزای اخلا او دا پزول پزول خلقو لگی فتون ورکوا او دا رسمون او رواجون کوا دا خواهن پا دی مال بانده دی دی تا تا اجازت نشته دا ناروا کرده پا تا حرام دا او دا غرنگا ستا دا ورزی پا لگو پیسو گزاره کی گیو تا درزولا ورکیه چه بس پلانه خانشتا کنا بیرال را لیگی دا وڑو پلارشتا دی او لگه پا دی بانده دا میکپونه که وسکه وسکه نستا خواهن کور کی نشته تا میکپ چا تا که دا ناروا دا او خپل خاوند تک میک اپ زنانه کوي چې کوم د شریعت په حدودو کې دن نه دنو دا جایز ده ذکر دینه شریعت منه نه ده کړی لکه تیر جمعه کې تاسو دا خبره واورېدل کله چې هر کار په اعتدال کې وي په خپل دایره کې دن نه نو دا جایز ده په دې کې خبره نشته.